بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن موږ د سیوزي ته راغلي یاستو چې ډېر نماداره ځای، ډېر ښایسته ځای د کابل د یو کونج ځای دی. په دې په نوم د 15 حوزې ځای دی او دې ته وایي قصبې غر ورته وایي، خوجرواج بلاکونه قصبه ورته وایي. دغه ځای ته راغلو. نن موږ لودو چې دغه دوستانو ته دغه ځای وښیو چې وګورئ د افغانستان د کابل هر کونج وګورئ چې څه رقم سرسبزه دی، څه رقم آبادي پکې شوې، څه رقم جوړ شوی دی. دغه بلاکونه د پخواني دولت د وخت نه جوړ شوي دي په حساب نو بس د 15-14 کاله وکېږي چې جوړ شوي دا بلاکونه. خلک پکې زندگی کوي. ډېر ښایسته بلاکونه، ډېر ښایسته کورونه، ډېر ښایسته ځایونه. هم د تفریح ځای لري خو مردانه او ته زنانه او ته نه لري. پاس د غرونو کې د خپل د خلک جګ شول دغه ونې کېښودلې. دلته د صبر ونې، سولر سیستم یې جوړ کړی، د اوبو سیستم یې جوړ کړی. ډېر ښایسته شین ځای دی، ډېر ښه منطقه ده. بس نو تاسو هم کولی شئ چې راشئ دې ته، بس په چکر باندې په هغه باندې کولی شئ چې راشئ. ور تاسو خپله درته معلومات هغه مخامخ د ونې ګورئ چې دی بغل کې دی، مخکې چې پاس لاړ شئ نورې ونې هم دي. ته نه دا ونې نه دي، ډېرې زیاتې ونې دي. تاسو ته به موږ وښیو چې دا ونې به مو وګورئ، د هغه به مو وګورئ، ټول شیان به وګورئ چې وګورئ انشاءالله څونه سرسبزه ځای دی، څونه ښایسته ځای دی. بس تاسو هم کولی شئ چې دې ځای ته راشئ، دا ځای وګورئ، هغه وګورئ چې څه رقم ځای دی او څنګه ځای نه دی. ښه په طبع ځای دی، ښه د تفریح ځای دی، ساعت هم تېرېږي. کولی شئ چې راشئ.